نن قانون زکه نه مضبوطیږي چې نن په قصور کې د ماشومانو قتل عام وشي او زیاتې وشي هغه برسر عام د عوامو په مخ کې نه پانسی کیږي نن قانون و عدالت او د جج او د وکیل احترام زکه نشته دی چې نن د شوبره چوک کې زما د والد مولانا سمیع الحق شهید قاتلان دلته د ټولو عوامو په مخ کې نه کیږي نن قانون حکومت زکه کمزور دی چې دلته زمونږ د لور بچی د زیارت کاکا صاحب او د عظیم پیر او د عظیم ولی الله اولاد کې او ماشومې سره زیاتې کیږي او هغه قتل کړی شي او بیا د اوبو یو ټینکۍ ته اچولې کیږي نن به قانون الله مضبوط شي چې عوام دلته امیر او غریب دپاره یو شان د انصاف وګوري دلته ناری خو هر حکمران هر حکومت هر سیاستدان د عوامو د فلاح او بهبود د ریاست مدینه خبره کوي خو دلته ګوري نو رس تر رضا زمونږ حالتونه بالکل غیر کیږي پیر مشرف شاه صاحب وختي اکوڑی ته راغلی و جمی موزی حقانیه کې وکړو نو ما د ته وویل چې د حکومتونه ټوله ورځ د مدرسو مخالفت کوي هغوی ته پکار دي چې مدرسې خانقاهونه او د تبلیغ مراکز د دین مراکز دا نور زیات کی ځکه چې زمونږ قوم کې چرسیان افیمیان بنګیان قاتلان بد کرداره بې روزګارو نوجوانان ګرځي او د هغوی په دماغونو کې د شیطان د سوچ نه علاوه بل سوچ نشته دی دا د حکومتونو ذمہ داری ده چې عوامو ته روزګار ورکي کارخانې ورکي هغوی ته تعلیمي ادارې یونیورسٹی کالجونه او مدرسې او خانقاهونه جوړ کړي چې د هغوی روحانی نفسیاتی ذهنی او تعلیم او تربیت وشي چې هغوی خپل لور مور خور او یو پاکه ماشومه وپیژني نو نن ملګرو دا ملک زموږ استاذو ټولو فریضه ده چې دا ملک په یو ځای بدل کړو دې ملک کې چې نن څه روان دي دا د دین اول نو روان زموږ استاذو بزرگ مشران د میا صاحب دی خاندان زموږ مولانا عبدالحق بابا جی باچا صاحب رحم الله علیه دی خاندان دا لوی لوی هستۍ تیری دي داسې بد حالات په پاکستان کې نو نن چې کوم د انګریز نظام دلته دی نن چې د یورپ او د امریکې هغه حکمرانانو ته زموږ حکمرانانو سر ټیټ کړی دی نو نن دلته قتل عام هم ډیر دی د مشرانو د علماو د عامو عوامو د هغوی قتل عام ډیر دی د بچیو ریپ ډیر دی خدای ته وګورئ تاسو کو راویخ نه شوی عوام راویخ نه شوی او همیشه د ووټ او د سیاست په نوم دوکه کې پاتې شوی نو یقین وکئ د دې ملک تقدیر او قسمت نه بدلیږي د دې ملک قوم تقدیر دا به تاسو بدلوئ دلته به تاسو اصلاح د پاره راپاسئ دلته به تاسو خپلو پرتې خان او غریب او امیر او وزیر اعظم او صدر او وزیر نه کوي بیا تاسو ګورئ الله تعالی به ستاسو قدمونو ته نن هر څه واچوي نن د میډیا وار زمانه ده زمون خلکو د یورپ نه او د هندوستان نه ګنده کلچر په خپل دماغ کې په موبایلو کې واچولو په وی سی آرونه او هغه زمانه تیره شو هر سړي سره په موسکم په جیب کې ټلویزیون پروت دی نن به زموږ ذهنونه نه خرابیږي نن به زموږ بچي نه ګمراه کیږي دې عدالتونو ته پکار دي چې دا د انګریز وکیلان دې نه خفه کیږي زیادہ ہی ملگر ہم ججان دی دی نخپا کی گی دا ملک دی حالت تا گورم دی دیوانی مقدمو تا گورم دا پا کالو لبان دی دا بچائیو دا قتل عام دا دی خلق و گورم چی آگئی تقبل حق نمی لاوی گی نو دی عدالتو نو کی دا قرآن فقہ و قرآن سنت حدیث و فقہ بکار دا پاگی نا پیپل پارٹی اختلاف کئی نا این پی اختلاف کئی نا مسلم لیگ اختلاف کئی نا پی ٹی آئی چاما نکڑی آئی پاکستان مدا اسلام پر نامہ آزاد کو 1947 کے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ قانون کو عدالت کی جماعت کی اجرا کی ادے خان ادا کلی او ایم این ایم پی اے عوامی نمائندہ پدیرہ کے دے اسلام پر قوانین باندھ فیصلہ ہوشی بیا یقین کئی بیا بدا سے آواز نور معشومہ زمنگ بچہ نے فاطمہ پر قصور کے دئی سرو بیا زیادہ نکی گی دا قتل عام به ختم شي د مولانا سمیع الحق صاحب باندې هستۍ به په درناک طریقه باندې په چړو اترو امریکا نه شهیدان کوي خو چې زموږ قوم کې غیرت او اهمیت پیدا شي او د خدای قرآن او کتاب قانون ته موږ حق وایو نو الله تعالی به زموږ حالات بدل کی زیو ځل بیا د ټولو څومره جماعتونه دي یقین وکئ ما چې کومې سیاسي خبرې وکړي د دین زما مقصد دانو چې چا سیاسي پارټۍ باندې تنقید وکم یا دا بالکل اصلاحی خبری بھی
دا زموږ د جذباتو زه په هغه ورځو کې اتفاق سره ومم نه زه چې هر ځای کې هم خو زما زړه زیارت کاکا صاحب عوامو د دې والد صاحب سره درېدلو بیانات مې په فیسبوک د جمعیت العلماء په پیج باندې او په هر طرف راغلي دي مانلو سبا کول چې رځ څنګه راورسېدم د څلور ورځې والا کوړي ته مې زه تلل غواړم زیارت کاکا صاحب ته د ده والد صاحب او د ده خاندان سره همدردي کول غواړم خو د پیر مشرف شاه صاحب او د نورو صحافیانو زه مشکور یم چې هغوی زه د بیرسټر صاحب د طرفه میاں صاحب د طرفه باچا صاحب او د ټولو د دوی د والد صاحب د طرفه ما ته اطلاع راکړه نو ما دا فل فرض وګڼله چې زه تاسو ته یم چې د دارالعلوم حقانی 15000 طلبا به هم تاسو سره روډونو ته راوځي هر څه ته به راوځي تاسو حکم کوئ موږ به د دې موږ به د دې شخصیات یوشی مونگ موٹر ویم لاک کولے شو مقبل حق بے انشاءاللہ گھٹو وصل اللہ تعالیٰ خیر خلقی محمد و آلہ و صحابہ اجمعین۔